چې د خپل حق لپاره روزي یې نور دریمي یې خپل حال غوړي یې نن سبا وخت داسې ده چې حق ته په زیر غوړی وتلی وی خو که به ته سکول چوټي کړې سکول بند کړې او کور ته لاړ شې نو دا خو زموږ د ټولنې لپاره شرم مقام ده امیر پیر صاحب یوه خبره کوله چې کله ته احتجاج تقریمې بزرګ تقریمې جلسې تقریمې او په لیاړه د لیوالۍ سپارو خوړیا
حضور کو خدای دا پتا ہے بات دیتا ہے استاز ورمی عمرہ نا چیکی مورد دا پتا کو حضور رہ دینا تاری دو خلال بچار دا یہ کہ کنٹیک ہے دا کنٹیک کنا حضور دا پتا دا پتا پڑا بایو دا چھتا چھا ہوگا زکا چھتا ایجوکیشن دا دا ورمی نا تا چھو بات دیئے کائی او پمیلی اس کا کائی تو وزا اینا دلا خل کے تمیش سا بات دینا نا پیس پیس دو گریجویشن مطلب دا ہر سری کم اس کم کرا ویلے چھے دا ہاں چھر دا پیس پیس دو سکائی پتوے کم رشے کور سکون دے چلائی زیوت نا زیوت آنے دے کام کور سکون دے چھے پتر شے درے یا سہر کم رے مو ہر سکون شے دے اہر سری دے اہر یہ سیکشن دے پر اگسی کم را موجود دے میڈل سیکشن شاہ مرا موجود دے چار بھائی دے آنے مو ہن دے کائی وہ افسوس مقام دا سکیلی پارا انیشیل شاہنا پہ کور دا دے چھے سرن سکی سی چھے وہ بہت حدیم کی چھر چھے تھی پہ پندرہ شاہ بسی گھرے دانا مانا انیشیل